سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء وأشرف الأنبياء وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه هم خلاصة العلب العرباء أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف شاہ صلی اللہ علیہ وسلم. بابو نہیں، درود شریف شاہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. قابل صد احترام صدر مجلس، معزز علماء کرام، خصوصاً شیخ الحدیث حضرت مولانا خورشید احمد صدیقی صاحب دامن برکاتہم، او داغین علاوہ دا دارالعلوم فیض القرآن تمام اساتذہ کرام، بالخصوص شیوخ الحدیث و دا حدیث و دا کتابون و استادان، دا ملام و حیاتهم، دور حدیث طلباو، دا حفظ القرآن و دا ناظری و تجوید و دا غین علاوہ دا شولو درجو طالب علمان، عام مسلمانان، بشران، کشران، نوجوانان، بنین او بنات،
نارينا و زنانا پتن مئلو ڈیرو قدر مندو اسندے کنن تاسو دے یو طالب علم ناچی داغ دستار بندی دا تپوس دیتی نوکو چی تسوم را خوشا لئی طلباو تاسو هم داو رئی او عوام الناس دی هم وری حقیقت نانی دی خوشا لئی تی و خوشا لئی نرسی طالب علم چی طالب علمی اتتی تپوسو کی چی تنن سوم را خوشا لئی اروی زد دی بیان نشم کولے او زرم دس پردو ندر چیزی در تکولاو کم چی تیو بوری چی دسوم را خوشا لئی اولی با خوشحال نیچی دوڑو جہانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم داری بنی آدم دو پارا دعا کری دا کیا غمق دی اللہ رب العزت تر اتادا کی کہ زمان نسواوری و غبیا محفوظ کی و بے امانت سلامت محکیور سید دعا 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 جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اثر دے کہ ہر یو عالم طالب علم دلین داو گورا دعا پا مخبت تارو تازگی بینی استاذنا و استاذ العلماء شیخ الحدیث مولانا شیخ اسلام خان سے نور اللہم القدر وبرد اللہم اجعہ وجعل الجنہ متوام مسواہ اکثر علماء کرام مشران چیدلت سمر موجود دی تقریباً دا طولو دا اصولو دا حدیثو او دا تفسیر استادو ازلی ارجیات کی انتیائی پو مسارت و خشارے سروے کہ دا حضرت نامات پورا وہ کار تفسیر مسلسل ہر کال کڑھ دے اور ہر کالم تفسیر کے زنبندہ سے مات کڑھے لگا مختی جمعن نہیں کڑھے اور ہر کال میں دینا باقی دا نکل کڑھے اگرچہ وفات شو پدر مقادمانی کا صاحب دوالدی والد اغاو فادشہو مزیگر پلدہ پجی جنادہ وہاں ادھش پیس سوال جواب رہا ہے کہ حضرت کو فادشہ رہے دی مدغی نے اجازت رواغذ کو بیا رہو تم جنادے کا رہو نہ رسے دم او جکل خبر دیں نزدیک اٹکی خود بیر اگنوا ما یو کستا ہوئے تازو کو بختوری جنازہ مونکڑا ہو دے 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 ہو ملاقاتونا مونکڑی مونکڑا لگا مقالاک زوتا کین آسکم بیر وحمی دے مختا قتل ما ای پا مخ کی گونج پیدانکا او آغا سی سرخی او تر اتا دگی پکیو سرن چی پہایات کی حضرت سید دیر انتہائی نفیس پانی آدمو ہر آفتہ کی بیتوزر سرسنت کول دا سی تازاں شاش بشاش کارکی دبا دا وقیم دا سی ہو زمان رکم آلد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کہ اگی دا محادث دا پارا دا حدیث دا طالب علم دا پارا کرے دا کہ دا مخد اللہ رب العزت ترو تا دوزا دیکھو جنار طلباؤ دا حدیث کہ صحقہ لغی فارغی گی او درنگ شبیلا شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد قاسم سے امدامت برکاتہم اگی باقیلی حدیث لگی دا بخاری شریف و دائین عرصت وردی طلباؤ پسر بانی پوکل آسک دی
چې الله دې باندې خپل مهرباني وکړي او غلا سړي دې پاره دې چې اوس دې مواريش کا په سر شو ادا پیټې به مخ کې وړي نو په دې عالم او په دې نیت باندې دا غلا سنا په خپل سر او په وګه قبول کړي چې ما دې خپل استاد نه سم څاورې لګېدي دا باندې څه مخ کې نه کړو دیر علماء دیر طلباء دا فراغت نرستو کل کم بی احتیاطی کیوشی استاد یو سوئی او دی بیا پل سوئی دیا ساتی دا شاگت با دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا کی نگر دی دعا نگا محرومی او پیغمبر علیہ السلام چلی حدیث کی کم بیان فرمائے دے یا مخنی اللہ رب العزت تلو تعالکی سمیع منا شیئا فاوعاها ثم اداها کما سمیعاها مخنی اوسیز واوری بیا محفوظ کی بیا پانی تلی دے ادا کی کہ سرنگی اوری رجا محفوظ کرے دعا زمانی بولک محترمو دیو طالبین نبوم تاسو نن تاسو د بجیت سمره خوشاله نو ظاهر کې خدا له زیاده نوی جامع اوستې دي واسکټ یې اوستې دي پکې په سر دی سترګې تورې کړې دي خوشبو یې لګولې ده ګیره کې ګوبل واره ده تر تعالی ده لیکن حقیقتا کوم خوشاله چې سمره نن به خوشاله دی دغه تعلق د زړه سره سره دی دغه وینا طلبه یې ګرا خصوصا وبو کې مایا په هوا کې مارغان ملګری د دې لپاره د بخښنې سوال کوي اولې دارا دې چې دا کوم کار کوي رېدم به مایاس نه وو دې علم دا کار چې نه کوي ملکی په دې ډېر زیات وځي وسله دې علم نه فارغ شي او بیا دا کار نه کوي دې دعا نه به بیا محرومي او دا هیڅ سره کوم علم چې بندر ده کې نه مطابق عمل کوي من عمل بما علم ورثه الله علم ما لم يعلم سوکتی سندکی او پای عملو کی اللہ تعالی بو تدہ غسیلم ور پیچے اگر دکڑے دی علم لو دونی سرکل کل دا طالبان دیو مسئلی تا پوزو کی زو تو انگر دا جواب میں درکو کتاب کی دانشتا او دامل حضرت مفتی سے منور اللہ مرقدہونا دسی اولی دے گئے لیکن جدیات ناکو پیخی گی اصل شیع قواعد تی بخواوان ناہو کی خلقوں یہ کتابیات کو صرفوں کی بے کتابیات کو اصول کی بیر کتاب یاد کرو مطنان لوتا یادو حضرت مختصر نور اللہ مرکدہو یقین و فرمائے کہ اذا اخبر مشر ماما سر ہو تو سر لیرو کی ترور لے میرا سر ہو فرمائے کہ اذا اخبر مشر ماما سر ہو ویچے غریبی وا یہ وہ پرستن وہ بھائی کے مدہ مالک زه په دې راغلم شروع دمو په توګه سوا امام ایزان یادو خپل ماما یادو چې ری کافیا په یاد یادو ولا مطلب کله نو حافظ یې په مجید یادې لکه دې شپې د
د جمی پښکو کې دیوی بږي پورې باوی ناشتو اوا جماعت په کوټه کې دنه ناشتو مونږه بار برنده کیو مونږ دان یاد فعل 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 خو برارانه نو وازم غلې بیا وطن نن आवाज دي تاسو ګورم سبختم بیا باندې هغه په چاغو په आवाज د لوس بیا مو شروع وکړه په دې باندې دې باندې پوری باقی ده نستو کافی بیاد در حال محترمو علم او داوید پر سفر طالبی دور داد بادشاہی دور دی سوما طالب ایمان رونا کی په دې سفر کې دا مستوفه د مهنت وخت دی او دا تسلی ساتي هم کار کې له باندې لګیلل دا د مده د خپل اختیار کار نه دی بلکې د الله جل جلاله د طرف نه انتخاب دی او منځوري د پدې شکر وخت یې پکار دی او دغه نعمت چې د شکر ته وباسي هغه دا دی چې د هغې قدرداري بنده وکړي علم په لار کې خواري کوه د علم د زده کړې دپاره دوه شیونه دي یو زور دی یو زاري ده زور دا دی چې حاضري کوه استاد سبق وایي توجه کوه کوم څه لیکل په کار دي هغه د ځان سره ولیکه العلم سید والعلم والقلم قید حضرت مفتی سے دیوزن چاہوئے بلانے استاد تقدر رضیات کئی دیرو کتباس کئی ناغی و دو پر میں اندہ خوڑے رہا خبر ادا چھ مختصر تقدر رہ گولے پہ یوزے کے اب آگا استاد یہ رہ دے نو اس پر دن نو یاد سی بچے ہو کت تقدر رہ کے دیر خبری بڑی ہو در دو کی مجھے ٹھولی یاد نے کسی خبر دے یاد پاتیش برحال محترم طالبای دا دور کم طالب ایمان چه فارغ شو روز تو بیا سر سوچ و فکر کی یہ دا مقلمانا کم دوری پکر آگر دا پکر آگر او زم چې سره د خپلې کمی کمزوري اداله کې یا کولې شي علم په خودو کې پخېږي او دا ضروري نه ده چې ته د بخاري شریف لولې ترمذی شریف دې لولې بلکې پخوانۍ طریقه دا وه چې یو سړی به د حدیث درس ته رسېده نو په دې فنونو کې بابا داسې شو چې دا به بالکل ازبر شو یاد به جوړ ما میزان میزان سر تر صالح پولیس سنت وي مفید الطالبین صالح پولیس سنت نفت الیمن صالح پولیس سنت شر جامع ببنی صالح پولیس سنت هدایت النحو او اصول شاشی شری تعظیم دا ټول صالح پولیس دی او موږ ته چې یو له دورې پورې دا هغه سره تقریبا په دې کې اکثریت کتابونه مسلسل نور العلماء راغلي نه قاسم پولیس سره هغه مشکات پنځه صفحې د دوی جنډوي شرسلام علی سے نور نارو مرتدو ای حج لپا کر دی مشتاق دے محیسا ٹھول مشتاق داری سلو خداغی درات لو پوری دوی سلو ہدایہ سلو رم جن دوست فوسل اکبری مولیم الانشاء مقامات سراجی شر جامین
مورد سلم العلوم فدوين ذل ابن قاسم رزيب صلى الله عليه وسلم ديك بنبو رأي على المختصر منور الله ومرقده يغيب فرمائي جو طالبي لما چاہتا پوسکو وزي فهم وقتا وي طالب تسوه ويزا وزي فهم وصوك زا سفارة ما وقصوك تسبق بوري خدا دي سبق كي دي بوري بي فرمائي جو ولو كي وغد كتاب پكي نا مجي ديني خدمت كي صدائي لگي ما بخبر تاول کر درس کی صرف میزان مفید ہوئی اس کے ساتھ ادری کی تابون ہو رہا او داغین علاوہ دری کی تابون دابا میں پخپلا سبق کے بکے ناس کم حافظ فلکل سے قاضی صدرہ او ایو کتاب بلکی دریو کے بعد سبق تکے ناس کم صاحب امی وینو میں انڈا سبقوں بیا به یو کې ته دارو لفتا کې ناستو بیا به د هغې سره یو نوم ته ناستو بیا به دارو لفتا کې ناستو دا خو یې کمال دی چې سړی ځان نیمګړی ګڼي اوس هم ما ته داسې یو کس معلوم دی چې د وخت لوی شیخ الحدیث شیخ التفسیر معمر سړی لیکن در رمضان شریف پر دور تفسیر کے روزانہ دری پاو بدل کی پگاڑی کے دمرہ ضعیف تھے چھ درس ترازی صدو پیندو کسانو نیولی پسہار درس ترازی لیکن رمضان شریف کے دور تفسیر در پر روزانہ دا کوڑینا شاہ منصور تزیر او دا حضرت شیخ صاحب په درس کې ناست دی اگر چې هغې د استاد شاګرد دی د هغې خلکو مخې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د علم د حاصلولو په باره کې چې کوم فضای دي او په هغې الله تعالی کوم اجرونه ورکوي کوم رضان خپل ورکوي هغې مخې ته پرت دي پدمو سیدونه می کتگی دیئے او داغیر بیو خلاصا او دا چوڑ را ہون کڑے ہو او یو را سنا دیو دارلوم نیوٹاول مدرسی و مدرس خلص ترکیب کڑے آگا مرا سنا دے او داغیر طول نما مجموعہ پا خپل طالبان دا استعداد مطابق جو تیار کڑے دے نوی خاندر ویدا ترکیب اتاول تو کا او زه به ورته بیا وروسته تفسیر وکړم ما مولي صاحب اوس به ورته دواړه کړي میزان لپاره به ما به اخره شپږ چرحې کړي کاشکې چې شیخ الحدیث مولانا محمد عرفان صاحب تصنیف د کتابونو شروع کړي او چې زمانه ده د میزان سے نکلی دی او هغه دې کتابی شکل ورکی شاید طلبا او ته بڑے را پیدا ورسی او چې محفوظ دی ور سره او کنه تقریبا دا مرا رجسٹر پې 120 طلبا د ټولو رجسٹر ما کتلې روزانا نشه بکنه نو ورکی بعد مالی پولو کو کتاب دی یمی او کتاب دی پارا مطالعہ کوئی نو کولی بشی او آغا محفوظ کی دی بشی دا سمرا او لغاو چی دا دو بلوی او کتابو نو سرا جمع کردی دی او لگیا دی دی دا دا دی دا سویخ تو کالو دا دیش تو کالو دا پنزوز تو کانو با مطالعہ او خلاصا او نچور دی دی دلیو جنا پخولو درسون کے انتہائی محنت او خواری او چې کوم دې کوم ته خدمت درتا والی مقصد سے د الله جل جلاله رضا او راځي هغه تسلی ساتي او عالم په یو مدرسې کې مدرس او مریض ته پوز لدا یو کس سره احسان کو ویلې په مدرسې ته وروما نو واپس باندې پیار اورو دا
زمون ټول مولیان هم دغه حال دی هر سړي پې ثواب وکړه د هغې نه مصیبت جوړ شو کوم ځای کې چې کوزه وه د نېره راړه وه مولي صاحب چې پوزېده پی خطا شوه کته موټر سیکل لګړو ایک نه شد دو شد او دا ګولۍ ماته شوه هغه غریب خو خدمت کو بیا ډاکټر له غریب سره ویانه او د هغو ملګري ټول یو شان دي دي چې کوم ډاکټر لابو دا ته وي د هغه نوم ډاکټر کفایت الله مردان چې وو ډاکټر صاحب دا کسې چل شوی دی ما د مریض تپوس ته راوسته او دا مسله پکې پېښه شوه ما خو هېڅ وس نه کېږي ډېر د خدای غریب دی او دا کوم تکلیف چې ده دی په دې ډېر تاوان کېږي مه ډاکټر صاحب ورته وې چې د ګاډي کرۍ به مې نظر درکو دومره خو کولی شي چې ډاکسن وله وکړي او ما لې راولې وې د ده د عکس نه تخله بده بوله صرف ګاډی ته وبوتلې او واپس بیا راوسته خدای پاک شیخ الحدیث مولانا محمد قاسم سے استادی و استاد العلماء علماء دامت برکاتهم معی پرداد تا تشریف راولا درنگ شیفی لو انشاء اللہ تعالی دا ختم بخاری شریف تقریب شروع کی گئے زاد آگی پا اجازت دائی پا موجود گئے کے دو ادری خبری چدا پر خبری پکے راولن دے گما وہ مزید مرنا صاحب آگی ڈاکٹر لبوتر آ بوتر خوش ہو دا بیماری دا سیوا چی لگا درس تا بے اگلی نہیں شک لے نو پورا یو کال صاحب فیرا شو آو دا مدرسی دا طرف نا زکم تنخوابا میلا بینا آگا ہم بند شوا یودل شیخ الحدیث مولانا عین اللہ صاحب او نور علماء کرام داوی بیمار پور سیل اتلی او مقزم ما اما عالم چکم بیمارو جڑلی وی فرمائی وی اللہ تعالی ماتا دی بیماری کے بل دا رازقیت صفت خود چی رازق ریما بیماری نا بانی اللہ تعالیٰ نا بستا او ظاہری دا جن دا دا گزاری چکم زرائی اسباب وغیر بانی بن شو او پخدے قسم چی دا سکنے کال پا ٹول زندگے کے معصوم را فراخے سرا او سات سره تیر کا دومره فراخي او سات ما ته ما چرته نه دي دغه وینا خدالاو او طلباو خدمت کی علماو خدمت کی خصوصا د دې درخواست کې چې کوم کار مون تاسو ته واله دي چې هغه جان فشانه سره ایمانداري سره ته زمو ساتو کومو کې مقرر دا ډېر پایزت طریقې سره ان شاء الله تعالی دای کفالت اللہ رب العالمین مصطفی تبارک فرمائی واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین